بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې وي. دوستانو مردان کې ډیر زیات ظلم شوی دی، زیاتې شوی دی. واده نه څلور ورځې بعد د ناوې لاش د کمرې نه ملا شولو. خاوند یې فرار ده. آخر د قاتل څوک ده؟ خاوند ده که دې پسې بل څه واجه ده؟ دوستانو دې باره کې به ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکوو. او که تاسو ټولو معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ، موږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ. او چې کوم ملګري مونږ په چینل باندې نوي دي هغوی د مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ټالۍ نشان دی وایي تاکہ مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانۍ سره ملاو شي. دوستانو لور الله پاک د رحمت ده او خوش نصیبه هغه کس ده چې الله پاک ورته لور ورکړې وي، او خوش نصیبه هغه ورور دی چې هغه خور وي. دوستانو انسان د لور د قسمت نه یریږي. دلته یو داسې ذهني مریض کس ته خپله لور ورکړې وه چې هغه واده د ونډبېرې نه هغې باندې ظلمونه شروع کړو، زیاتې شروع کړې. د جینۍ مور او پلار ته وویل چې دا ما باندې ونډبېرې نه ظلمونه کوي او ډېر زیات ظلمونه کوي، سر خواښې مې ورسره میلاو دي. خو مور او پلار هغه روایتي مور او پلار وي چې هغوی وایي چې دې کور نه دې ډولۍ وتلې ده چې دې کور ته د جنازه راننوځي. آخر د واده د څلور ورځو بعد د هغه کور ته هغې جنازه راغله. دوستانو مونږ دا کوشش کوو چې مونږ د لور کور آباد وي او مونږ ډېرې زیاتې ټیټې وړو. او چې څنګه لور الګ کور والا واده کړي، الګ ته واده شي، هغې نه بعد الګ کور والا پې ظلمونه کوي، هغې نه مخکې ښه ورسره خواږه وي چې کله واده کړي. دوستانو دا یو سیاست ده چې واده پورې ورسره ډېر خواږه وي چې واده کړي، هغې نه بعد ورسره ظلمونه دا وي چې هغې د لاس نه کریزې لا نه وي کوزې شوي او دې غریبې باندې ظلمونه. د ناوې خپلې مور ته ټلیفون وکړو، ټلیفون بند شو، هغې نه بعد ټلیفون چا نه اټینډ کولو. او لږ ټیم بعد دا خبر راغلو چې تاسو لور خودکشي کړې ده. چې کله هلته ورسېدو نو کور کې هېڅوک نه خوښې نه و، خاوند یې نه و، ټول تښتېدلي وو. دوستانو ډېر زیات د افسوس مقام ده چې پردۍ لور تاسو بوځئ او هغې باندې بې ظلمونه کوئ. د لوریانې به د ظلمونو دپاره به وي. خو دوستانو مونږ معاشره چې ده هغه ذهني مریضه شوې ده. هغوی دې چیز سوچ نه کوي چې شکر وکړي چې تاسو ته چا ښځه دیر کړه. دوستانو دې باره کې تاسو سره دا کمنټ سیکشن کې خپل رایې ضرور وکړئ. والسلام.